اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو عزتمندو، نن موږ تاسو ته چې کوم دی نو ماشین د چیکینګ طریقه ښیو چې ماشین به څنګه چیک کوئ او صحیح کوئ به څنګه انشاءالله په حواله کې موږ تاسو له ویډیو درکو. چې کوم کسان موږ سره په چینل کې نوي هلې چینل سبسکرایب کړئ چې نوې نوې ویډیوګان تاسو ته درځي. نو راځئ موږ سره موږ میټر چې کوم دی مخکې نه کور لر کړی اخوا هر څه موږ د دې نه ایستي دا نوی کور دی دا به ته موږ اچو. خو پهله موږ د ماشین ګورو چیکینګ به کوله کوو او ماشین به ولې صحیح کوو. دا موږ سره د 2013 ماډل میټر چې کوم دی مکمل، خو لیکن د کې فرق دی. ایک نمبر چې کوم دی موږ به د دې ستنې د لاندې دا لایټ لګېدلی دی دا به څنګه ګورو، چیکینګ به د دې څنګه کوو. که چېرې دې پورې تارونه نه وي دې پسې خو شته، که نه وي د دې چې کوم دی نو دا دې خوا طرف چې کوم دی دا منفي ده، اخوا طرف جمع ده. لاندې بیا کوشي وي دا چې کوم دی د دې ایلیډی دی دا دې ته پاس لګېدلي دې پلیټ ته. او که ستاسو خیال وي کوم چې په مثال په طور د ستن کې لیټ لګېدلي زیاتو کسانو ویلي که چېرې دا نه وي تاسو ځان له پکې هم لګولی شوی دا به انشاءالله موږ تاسو له ځان له ویډیو درکو. خو دې ستن ته چې کوم لیټ لګېدلي هغه وړوکي شانتې وي او دا تارونه یې ته راغلي دا هم د دې پلیټ نه راوتي او دې ته راغلي دي. نو راځئ موږ سره تاسو ستنه چیک کړئ. د دې به موږ چې کوم دی دا به موږ صحیح کوو. دې کې موږ سره دننه چې کوم دی دا ګیرارې دي که چېرې تاسو سره پیټرول وغیره وي د دې ښه ښکلې صفایي کول دی نه پس بیا ګریس ورکول. زموږ سره دا ګیرارې دي د دې دنتې به اول تاسو وګورئ چې د کومې ګیرارې دنتې خراب وي نو هغه به ورته چینج کړو. خو دا ګیرارې چې کوم دي دا مین د دې دا چې کوم دي شاپونه دي دا اوریجنل لګول کو چېرې لوکل وي نو بیا به هم دا تاسو ته صحیح کار نه کوي. د هغې نه علاوه چې کوم دی دا دې ته چې کوم دی سپرنګ لګېدلی سپرنګ د دې ناس وي نو دا سپرنګ به چې کوم دی موږ مثال دی له به تاو ورکوو د هغې سره به هم دې چلن شروع کړي. که چېرې د دې سره دا سیټ نه شي دې کې دننه مګناطیس دی هغه بیا خراب وي دا درې پارټه په دې کې راتلی شي. نو د دې به چې کوم دی موږ صرف ستن تاو کړو تاسو بیا چیک کړئ چې زموږ سره انشاءالله میټر امید دی چې په هغې باندې سیټ شي. موږ سره د هغې نه پس چې کوم دی زیاتو کسانو وینا کړې وه چې مثال په طور دا زیرو ته به دا ماشین موږ څنګه راړو نو نن موږ کولو کړی دی. خو لیکن پلیټ او دغه ته موږ نه لرکو ځکه چې مالک د اجازت نه بغیر موږ کار نشو کولی. دا د دې لاکونه دي دا به موږ دې طرف ته راوتښتو دا به موږ ته پرې شي داسې به دا لاک راوتښتو دا به موږ ته پرې شي مکمل. نو دا به موږ اړو راړو بالکل دا به تاسو زیرو ته راولئ خپل حالاتو ته. د دې چې کوم تاسو ته ما ووي چې کوم شاپونه دي او هغې کې یو هم سلیپ وي دا به تاسو ته چې کوم دی نو بیا کانټه نه اړي. نو موږ چې کوم دی خپله طریقه تاسو ته ما وي هغه به کوو اړو به. خو موږ چې ستن تاوو نو د هغې دپاره چې کوم دی تاسو دا کتی شئ دا کوم لاک چې دې ته لګېدلی دا لاک به موږ چوتو او د هغې نه پس چې کوم دی موږ به راتاو. دا لاک دقسې چوتول او بیا ستن دوه پیرې تاول. دقسې لاک چې کوم دی موږ به اوس واپس په دقې طریقه باندې راکوز کړو. انشاءالله ستن به زموږ سره کار کوي تاسو به چیک کړئ. دقسې موږ سره لاک کېنول خو د لاک د کېنولو نه پس موږ ته تاسو وګورئ چې ستن په کوم ځای ولاړه ده نو دا لاک به موږ ورو ورو دقسې په شا راولو چې کله زیرو ته راشي نو موږ به چې کوم دی نو بیا لاک په خپل ځای باندې پرېږدو. تاسو کتی شئ زموږ سره زیرو لراله خو معمولي شان دغه ده بالکل موږ په زیرو باندې ستن ورتوله. تاسو زموږ سره میټر چیک کړئ بالکل زبردست. نو کوم کسان چې موږ سره چینل کې نه وي بار بار تاسو ته یم چې زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې نوې نوې ویډیوګان تاسو ته درځي او تاسو ته ځان اخذ کولی شئ. ډېر زبردست پارټ چونکې دا اوریجنل ماشین دی دا به تاسو ته کم از کم په 600 روپۍ کې چې تاسو اخلئ دا به ته اوریجنل میلاویږي. اوریجنل تاسو ته میلاویږي هم نه څوک ورکوي هم نه شته هم نه. او کوم کسان چې مثال په طور ځان له دا صحیح کوي نو دغه شان ویډیوګانو دپاره زموږ چینل سبسکرایب کړي. هر څیز به تاسو ته دقسې درځي او دې نه به تاسو اخذ کولی شئ. تاسو بالکل ستن وګورئ ډېره په ښکلې طریقه باندې د دې سیټینګ راغی ډېر زبردست. کو چېرې تاسو ته دا ستن مثال په طور معمولي راتللو کې
لږ مشکلات کوي نو یو پیره دوباره بیا تاو کې هیڅ مسله نشته. خو تاسو به کانټې ته هم ګورئ چې هلته مثال په طور 20 ته کانټه وي 30 ته، یا تاسو په 30 کې روان یې کانټه مثال په طور په 60 کې روان یې کانټه په 20 کې یا دغې نو واپس یو چکر ته اول خو د دې فټینګ الګ اول چې مثال په طور تاسو هلته په کانټه باندې دا چک کې دغه شان د تار خیال ساتل او دای نه پس چې کوم دی میټر کې نول. خو دا باډي د خپل دا زبردست کور دی نو دا به ته په خپل ځای باندې پریدو او نور چې کوم دی مونږ به ته دا نوی ولګو. تاسو کتلی شئ سوپر پاور ډېر زبردست دلته چې کوم دی د دې دا 2 نټونو ځایونه دي د کابلو. دا موږ سره 2 د پیچونو ځایونه دي دا به چې کوم دی دې ته لګي او دا تار چې کوم دی دا په دې کې ویستل په ښکلې طریقه باندې کېنول هېڅ هم پکې نشته ښه په اسانتیا باندې. بیا چې کوم دی پاس کور کېنول دغسې یو موږ دا پیټ کو او دای نه پس په موږ پیچونو ورول وو. تاسو ته ویډیو اوږدې کې نه نو کوم کسان چې موږ سره په چینل کې نه وي چینل سبسکرایب کړئ چې نوې ویډیوګان تاسو ته ځي. انشاءالله موږ تاسو سره نیکسټ ویډیو کې ملیږو. د الله په امان.